او دریم ورته و زکات مغرمن چې کله د خلکو زکات ته د غرم او د تاوان په نیت باندې وکتل، چې کله د زکات په کښلو د زکات په حساب کولو پر ده باندې بوج رالی او دا یو قسم ده د ځان دپاره تاوان وبالی، لکه د ده سه چې یو ټیکس اخیستل کېږي، لکه د ده سه چې یو جزیه اخیستل کېږي. حالانکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امت دی، د هغې په خاطر الله تعالی د دې امت سره څومره آسانی کړې ده. ما او تا باندې الله تعالی زکات د مال څلویښتمه ده، لیکن زما او ستاسو مخکې بن اسرائیلو باندې زکات د مال څلرمه حصه وه. زما او ستا مال د مالدار سه اخیستل کېږي، مسکین ته ورکول کېږي، یعنی مال نه ضایع کېږي، لیکن بنی اسرائیلو کې چې به مال زکات ایستل کېدی، بیا به زکات پرې غونډۍ باندې کښېښول، ټول قوم به ورته کتل چې د اسمانه څه به اور رالی، هغه زکات به اوس بزل سو. نو خلکو به ویل چې د دې سړي مال حلال دی، ځکه زکات یې قبول سو. او چې کله به اور نه سو را شوه، مال به نه اوس وزل سو، بیا به د هغې غریب متعلق خلکو خبرې کولې چې دا سړی په کم کار اخته دی، دا سړی په کوم حرام اخته دی، دا سړی په کم تجارت اخته دی، چې د دې زکات مال حرام دی او زکات یې الله تعالی ته قبول نه دی. زکات چې کله پر انسانانو باندې بوج وکړي، نن زما خو نن سبا خو د فضول خرچه او د اسراف زمانه ده. زما استا معاشره ده چې کله پر یو سړي باندې د زوی د واده حالت راسي، پر یو سړي باندې بله شادي او خوشحالي راسي، پر یو سړي باندې د تربورګلوۍ او د فخر و د ریا ځای راسي، بیا تاسو د هغې حالت ګورئ چې نه بیا پر زورو باندې صرفه لري، نه پر لکو باندې صرفه لري، نه پر څو باندې. لیکن پر هغه غریب چې کله د زکات ځای راسي، نه بیا د زکات په وخت کې دی نفس تنګي، د زکات د کښلو په وخت کې د ده زړه تنګي ورکوي، او د زکات د کښلو په وخت کې دی د یو تکلیف یو د تشویش سره مخامخ. حالانکه زکات دغه څلویښتمه روپۍ دا د مسکین ملک دی، دا د مالداره ملک نه دی، صرف دا امانتن الله تعالی د مالداره سره ایښی دی. که سړی دې ته اصلا د بل په نیت باندې وګوري، نو بیا خو د دې په کښلو کې سړی ته تکلیف نه وي. لیکن که ته د ځان مال بولې، چې بیا کله مسکین او غریب او مستحق ورباندې راښکاره سي، بیا د ده غریب د دې مخ چهره بدله سي چې دا خو بیا زما سه چانده غواړي، دا خو بیا زما سه پیسه غواړي. بیا د ډیرو دعوو د ډیرو چکرو سه وروسته په ډیرو احسانو باندې هغې ته څه ورکوي، بیا ګرد کال د ځان درې احسان هم لاندې کړی. نو په دې شکل باندې چې کله مالدارانو خلکو زکات ته و زکات مغرمن، چې هغې کله و زکات ته د غرم و د تاوان په نیت باندې وکتل، په دې باندې پوه سو چې معاشره هم د مسلمانانو تباه سوله. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې کم مالدار د زکات مال د خپلو پیسو سره یو ځای کوي، الله تعالی به د ده پر مال و دولت باندې هلاکت مسلط کوي. علماو د دې دوه شکله لیکلي دي. یو شکل یې دا دی چې زکات پر ده باندې کېږي، دی زکات نه باسي، په حلو په بانو باندې راګرځي. نو هغه د زکات پیسې په حلو بانو راګرځي، د خپلو پیسو سره ایږدي، الله تعالی به داسې هلاکت راولي چې خپله سرمایه به هم تباه کېږي. دویم شکل یې دا دی پر یو کم نصیبه زکات نه کېږي، د زکات مستحق نه دی، لیکن په حلو بانو باندې ځان مسکین کړی دی، او په دې شکل د خلکو سره د زکاتو مالونه ټولوي او د خپلو پیسو سره ایږدي، الله تعالی به د ده پر دې ذاتي مال باندې هلاکت مسلط کړي. نو کم سړی چې په زکات کې قصور کوي، زکات د مال قلعه ده. پیغمبر علیه السلام ویل وحسنوا اموالکم بالزکا، تاسو د خپلو مالو حفاظت په زکات باندې کوئ. نو چې کم سړی د زکات په حکم کې قصور کمی کوي، الله تعالی به په دنیا کې پر ده باندې د ده پر مال باندې هلاکت، د ده پر مال باندې ختمېدل راولي. او چې کله قیامت لورلی، قرآن سوی حدیث لانه دی، د الله قول دی، والذین یکنزون الذهب والفضة، چې کم خلق سره زر او سپین زر خزانه کوي، ولا ينفقونها فی سبیل الله، چې د الله تعالی کم حقوق دی هغه نه کې ادا کوي، فبشره بعذاب علیم، الله تعالی وایي دې انسانانو ته د بدترین عذاب زیرې ورکړه. یوم یحما علیها فی نار جهنم، هغه مال و دولت به په جهنم کې سکروټه سي، فتکوا بها جباههم و جنوبهم و ظهورهم، اول به په دې تندي پورې ورمږي د جهنم سکروټه، ځکه پر ده کم نصیبه چې مسکین راښکاره سو، اول به د ده غوټه پر دې تندي پیدا سو، و جنوبهم د اړخ به ورته داغي، ځکه چې مسکین به ده ولیدی ژر به اړخ ور وګرځاوه، و ظهورهم سل دریم نمبر به د شا ور داغي، ځکه ده چې به مسکین ولیدی مخ به ځین واړوي، دورې به ځین روان سو.
او الله تعالی ورته هاذا ما کنزتم لانفسکم دا هغه مال دی چې په دنیا کې تا خزانه کړی فذوقوا ما کنتم تکنزون د دې خپل خزانه سوی مال لښخوند وسکه اوس وګورئ بیا خو به الله تعالی په جهنم کې دا د مال د یو گنجاو فک مار په شکل چې د هغې به سترګې تیزي او د هغې به د زارو نیشونه راوتلي او د ده په دې غاړه به زړیږي او پر دې څټ څټو پر دې تندي به یې په نیشو وي او دی به چیغې وي هغه ورته انا مالک انا مالک انا مالک زه ستا پیسې او مالو دولت یم زه ستا پیسې او مالو دولت یم زه ستا پیسې او نو درېمه نشانه هغه د معاشرې د تباهي د مسلمانانو د زوال د مسلمانانو د ستړيوالي درېمه نشانه دا ده چې د مسلمانانو مالداران به په زکات کې کمزوري روانه کی او زکات ته به د نقصان په نظر ګوري زکات ته به د تاوان په نظر ګوري او د زکات ادا کېدل به پر ده باندې تکلیف او مشقت